کوم زوم په زیاده کلی کې نقاشي چې کوم مسله ده دا غي مې لیدرې و چې جوړم بنای وجه کنستراکشن ټیکنیکس چې کلا لارې پخېږي نو چې کوم پل جوړیږي نو د زوړ پل د پاسه نوی کانکریټ واچول شي زوړ پل نه لره کیږي که یا زوړ پل مات کړی شي د هغې سریه نو باسله کیږي چې د هغې پیسونه شاپرې او ریپرې نیوي او نقاسی بندی یا کچر نوی پل جوړیږي نو هغه چې د سپورټ د پاره کانکریټ کم سپورټ وي د هغې د پاره کم لرګي وي نو هغه واپس نو باسله کیږي او هغه نقاسی بندی دویمه وجه دکانداران دي چې سودا خو خرڅه کی خو د سودا هغه کم شاپر یا کاغذ یا لفافه کمه ده نو هغه خلک لاره کې ځای په ځای وغورځئ یا دکانداران په خپله ځای په ځای باندې ګند وغورځئ او هغه نالو ته ورشي او نکاسي بندئ درېمه وجه زمونږ د کورونو نه چې مونږ کمه صفایي وکړو کچره وباسو نو هغه مونږ ماشومانو له ورکو یا لوی خلک هم هغه په لارو کې ځای په ځای باندې وغورځئ او هغه نالو ته ورشي او نالی بندې کړي د دې لپاره لومبنی چې کومه ذمواري ده هغه راځي په منسیپلټي باندې چې هغوی دا بریجونه ټول د سر نه وګوري او نالای ټولې برابر سیټ کی چې دا بریجونه زمونږ نکاسی نه باندې دویمه لازم کی په دکاندارانو باندې چې هغوی خامخا د کچرې دپاره ډسبین کی دي او د خپل دکان سراؤنډنګ صفائی په هغوی باندې لازم کی دریمه ذمواري چې کومه په مونږ ټولو باندې راځي چې خپل کورونه صفائی کوو نو لازم ده چې هغه د منسیپلټي اپوینټډ ځایونو ته خامخا رسو دا په ځان باندې لازم وګڼو په زیده کې نن سبا د کچری او د نکاسی اپ ډیر لویا غټه مسله ده دا غي مین وجه دا ده چې کوم د کمیټای ورکران دي د صفائی د بره هغه بالکل کار نه کوي بالکل غیر حاضر دي ځای په ځای کچری ډیر انو پراته دي په زیارت چم او کته چم کې د اوبو داسې یو سیلابي چې معمولی باران وشي خلکو ته ډیر زیات تکلیف وي او نالای ډکې پرتی دي د صفائی څوک تپوس نه کوي زما حکومت یې تخواست دی چې مهرباني وکړي دا صفائی وکړي او دا نالای نه کچری لر کوي ستاسو به ډیره مهرباني ځکه دې سره ډیر مرضونه ختم شروع کیږي بیا یې حکومت نه چل نه ورځي انو مهرباني وکړي د دې سره بندوبست وکړي په بل خیلو کې په توسخانو کې کته چم چنګلو چم او زیارت چم کې دې غریبانو خلکو ته ډیر زیات تکلیف وي مهرباني وکړي سپیکر صاحب دا او عبدالکریم ایم پی ته زما دا خواست دی چې د دې هنګامي بنیاد باندې د دې څه حل راوباسي زمونږ د کلي زیدې د نکاسای مسله د ټولو نه اهمه او غټه مسله ده چې تقریبا د دې نه نیم په نیمه زیده افیکټډ ده په دې کې جنوبي زیده راځي چې په هغې کې محله نوی چم ګړی چم زیارت برا زیارت کته چم درسخیل او مکاخیل لی جنوبی زیده ده او لږ باران هم چوشي نو دا زیده چې دا د باقی زیده نه کټ پرته وي او د ژوند چې کوم نارمل اکټیویټیز دي نارمل سرگرمای دي هغه دا خلک بیا نشي کولی او په ګنټو ګنټو باندې د باقی زیده نه کټ پرته وي زمونږ عوامي نمایندګانو ته او سرکاري عہدیدارانو ته دا خواست دی چې د زیده د نکاسای د مسلې دپاره خپلې هلې ځلې وکړي او دا خلکو د اصل خدمت موقع لا ترلاسه کړي زمونږ د نکاسیاب چې کوم مین مسله ده نو هغه دا ده چې زمونږ ټول سیستم چې کوم دی نو هغه په ټیکنیکل بنیادونو باندې نه دی جوړ بله خبره دا ده چې کوم د ایگزیسټنس سیستم دی د نکاسیاب نو هغې نه مونږ ټول د بیران کار اغوستی دی منگا پیمپر ریپر شاپر خزل ټول بهر په نالای کې غورځو د هغې په وجه باندې نالای بلاک شي هغه کم سیستم چې کم دی د لږ غوندې کم د ټیکنیکل سیستم دی نو هغه هم په دې وجه باندې بلاک دی ټول نالای منگا خزلو نه ډکې کړي دي هغه ټول بلاک شوي دي بله خبره دا ده چې زمونږ د زیدی بازار چې کومه مین نالای ده نو د هغې صفائی په صحیح طریقه باندې نه کیږي په کار دا دي چې هغې له صحیح فکس سلیټونه جوړ شي او شاول راځي په هغې باندې د نالای صفائی کیږي او بیا مکه سلیټونه فکس په هغې باندې کېښودی شي ټول نړمنې خبره به زه اریګیشن حوالې سره دا وکړم چې دې کې دوه فرایض جوړېږي یو د حکومت جوړېږي بل عوام جوړېږي
د حکومت دا فرایز دي چې دی لپاره دي چې دا خلک چې ځای په ځای باندې لارو کوڅو کې کم ګندونه غورځي نو دې لسه بندوبست وکړي سدا شانتې میټرو ګاربیج سسټم روان کړي یا دا شانتې ځای په ځای باندې سر ګاربیج یو بنس چې کوم دي هغه کیږ دي نو خلک به کم سے کم په لارو کوڅو کې په نالو کې دکه د کور د ګندونه چې دي دا به نه غورځي نو هغې سره به مطلب دا بلاکیج نه کیږي د اوبو په لاره کې به رکاوټ نه راځي چې کوم ګندۍ په نالې کې غورځوي د هغې د وجه کوم مسایل راځي دویمه خبره به زه دا وکړم چې د عوام له پکار دي چې دی کم سے کم دا کم د کور د ګندونه دي کومې تیلۍ دي کوم دا ویسټ دی کوم د کور نه دی راوباسي نو دا دی له نه دي پکار چې دی په نالې کې غورځوي ځکه چې دی په نالۍ کې وغورځئ نو ټول نه غټ سبب چې جوړېږي دا هم دکه د نالو ته چې دا ګندونه غورځولی کېږي نو دېرو وجه جوړېږي هم دکه چې د اوبو په لاره کې رکاوټ راشي بلاکیج راشي دکه اوبه بیا چې دا سړکونو ته راشي په سړکونو کې ډمپ شي دېنه علاوه دا بیا لارو کوڅو ته راشي هم دکه چې چا کورونه بیا په لارو باندې په سړکونو باندې کتري نو هغې هم د هغې کورونو ته بیا دکه اوبه ځي دکه ګندونه ځي چې هغه بیا ډېرو بیماریانو سبب جوړېږي مزر احمد یوسفزی ستاسو چې کوم ماته انفارمیشن وو د هغې باره کې زه یو دوه خبرې کول غواړم چې ته د کلي دپاره کوم محنت او مشقت کې نو په هغې کې مخکې نه مونږ هم په دې باندې ډېر زیاتې خبرې کړي دي چې زمونږ د کلي د نقاب آسي دي مکمل طور باندې د حل د تلاش کړی شي نو بیسې ته زه ورکر زه په دې خبره تیار یم چې زه به ځان سره کسان را جمع کړم مونږ به چې ته د کلي مشرانو سره یا د ایڈمنسٹریشن سره یا د منتخب ارکان سره به ممکن وو هغې سره مونږ دا خبر وکړو خو زمونږ خبره څوک منی نه پای کړم بیا خو زه دا وایم چې زمونږ پخوا په کلي کې په خپله چې کوم ایم پی تیر شوی دی هغې چې کوم لکه د لارو دوچتول په بابت کې هغې لارې اوچتې کړې دي خو لیکن هغه لارو کې دومره نقصانات شوي دي چې په هغې کې نوی چم مکاخیل یا د پوجرا ایوب خیل داسې ورپسې کته ځا هنډ لارې پورې ګورې لارې پورې دا علاقې ټولې په اوبو کې غرقې شوي دي د دې نه مخکې هم حالات خراب وو اوبه به ودرېدې دا نه چې نه به ودرېدې خو زه چې کله هنډ لارې ته ورشم کته علاقو ته ورشم نو هغه ډېر زیات مشکلات دي نو زه دا وایم چې یاره دا ایم پی ایز عمرازی دا اوس چې کوم کریم صاحب دی دې عمرازی په دې منصور خیلو کوم خلکو سره کینی په دې سین لاروانو خلکو سره راضی کینی بای گای بګه اجره کې ول خلک پروګرامونه هم کوي او د واغان لوم راضی نو کم اس کم دور یو عظیم شان د سر نشته چې د قومي اسمبلی سپیکر د دور غټ اختیارات دی سره دور فند غ سر نشته چې هغه د زیدی د پردانې کاسي آب کی ډیر خفغان راضی یقین وکړه ما چې حالات تو قتل زمان نیم کې زیات کړي ډوب دي او د حسین حکومت خو بیا موږ باندې سړک موچت کو نه پروت هر علاقې بچونو اهم ډوب ده لکه تاسو خپل باران شو هغه مطابق ټول خلک چې کم دنو په کور کې دنه گیر شو چا سره بندوبست راوته نو هغه کشته نظام به شروع کو سب وکړو نو زه دا ریکوست کوم چې دا کلی د راپاسي یو سو منتخب کسان د راپاسي دا ښه ممبران چې کم چا جوړ کړو په دې کې یو زمانم چې دا وړ ناظمانو کې یو فاروق جی سب کار کړی یو دو بنور هم کار کړی خو لیکن هغه کار دور مزیدار نو لکه چې څنګه کویدل په کار خو ګرو راز خو به تاته دا وایم چې دا مسله چې زیاته ده نو دا د صفای د وجې ده او جدی صفائی نه کیږي د دې نالای دا بتا سو ګورئ بلکې تاسو بلی دلی می چې دا ګورئ چې لکه دا په خوا چې دا نالای بوي نو دا به انتهایی یعنی کې د دې دا اوس چې څنګه برای دا بنوا او دا به بالکل خالی پرتی وي نو چې کله به باران شو نو اوبو ته به لار ملاوې دا او همدغه نالو باندې به دا اوبتلی خو اوس مین مسله دا وشو چې د دې صفائی نه کیږي تقریبا زما خو نشي یاد چې ما پوډکوال یو ځل دولی دلی دي او دا غینه بعد بیا موږ د دې صفائی نه دي دي صفائی بځتا اوس ته په دې مانو کې وم چې صفائی چې دې کما صحیح مانو کې دا اغه نه کی اسې عام صفائی خود دی وشي چې دا کال دوه بعد خو هغه صفائی چې دا شاپر ما پر دا عام د پاسه د پاسه چې کم کچري هغه دی چاته کی خو د دې اصل کې چې د دې نالو په دغه علاقه کې د دې نالو چې کم ډپ ته د دې ته چې هغه تقریبا کم سے کم سلور پنځه پټه دی نو که چېرې دا نالای او دغه نکاسه دا نالای چې دا بیا واپس خپل هغه دغه ته لاړ شي سپاشي هغه شانتي او خپل اوریجنل شکل ته لاړ شي نو امید لرم چې بیا به دغه علاقې ته د اوبو یا د ډرینیج څه مسله نه راځي خو مین خبر هم دغه ده چې د دې صفائی او دا ډکې شوې دي بیخي ډکې دي تر خولې خولې پورې دا تاسو وګورئ
او دا نالای چې دی چې دا ارکل سپاشوي نو د زیدی چې کم لیول دی د خاص کر د دی علاقې هغه ډیر خوله لیول دی او دی ته نو د اس قسم له مرمت ضرورت نشته او دی کې به یو منټ کې وبني ساریږي او خپل به چې کم دی نو لکه د دې اوبه باران اتو سره سره ځي خو مین مسله دا سو خلق دا وایي چې دې کې کرپشن شوی دا هغه مسلې ما ته خاص پته نشته زه بچا بوتان لګول نه واړم کې دې شي صدا سي غلطه به شوی وي بده کې خو زه تاسو سب سفال پازو کې دا وایم چې دا مسله چې دا دی وخت صرف د صفای ده او امید لرم چې کله د دې صفای وشي په صحیح مانو کې نو دا مسله به انشاءالله په خپل حال شي.